زدي وس هم روجا ماتي كي ادوما ما توس هم د پخوا پشان دي گراني د زړه خبره مې اکثر داسې په زړه پاتې شي لکه سړی چې روژه نیسي او اوده پاتې شي د ټولو وروستو ماتوم روژه په دغې غرض که په ګیلاس کې ستا د خولې جوټه اوبه پاتې شي بیا به زما لارو ته ګورې ما به توبه ستا له یارۍ ویستلې وینه زه روژه داره وږې تږې سړی ته د کجورې مبارکه دانه اکثر پټوخو کې رښتیا سي سړی لالیه لرکه د ټوپکه دانه رنگ مې په تا پسې زیړېږي خلکو ته وایمه روژې نیولی یم هغه زما د زړه کعبه چې ورانه کړې ده چا زه خبر شوی یم هغه سړی روژې هم نه ځي عجزه بس روژې پکې د هغه چا قبلېږي چې تیر کې څوک په ذکر او اذکار کې روژه ماتي دعا قبلېږي د روژې ماښام دی خدایه زموږ قسمت بدل که کنه او مړه ښیو دمه به شو ژوند ته مو څوک نه پرېږدي ړوند به په ژړا شمه سترګې مې اوبه پرېږدي چا باندې به ګران په چا به نه یمه چا باندې به ګران په چا به نه یمه شته یو داسې څوک چې زه یې زړه یمه Let's see.